څوم احساس توجددي لامل شترسو د اشغالګرو او د هغوی د لاسپوس او حاميان پر وړاندې توپکراوخلې او په جهاد پیلو کې زمي وو واوره پرتاوله مجاهدين اکثرا نو په زمي کې به په درسو مصرفولو نو چې امریکایان وایي کلټرالو نو موږ په مدرسي نه راو او ته توپکه مरावर خستل اشغالګران جو پجو پګرزي او د هغوی سره هم مخېدل او د جهاد جذبه بی پلا را ژوند سخن نو بیا 14:00 د ډیره دقیقې 14:00 تقریبا د خپل اعلان وکړ کسان به ختم وره ډېر لسکسان بغټان کې ولودي ورسته بل انفجار پیو وسلو به د ال کفتر مرته کې نست لا زخمي زخمیان و د دې مړي و مردار د ټول سره ټول کړل انتقال کړو دوی به دا داوا کوله چې دوی سره داسې وسلي او وسلي دي چې هتا پزما کې شل متره لاندې شل سانتی شه هم وی دي څنګه تاسو د نور نږدې د تو ورتل ليو نه لی دی زکه اخلاص او مجاهدین او سره هر مجاهد فرد هر فرد مجاهد د فکر کول چې د امریکایانو او د کفار مقابله تنه د ماو زفده که مزال قدرمنو لیدونکو خبرونه روانه دا خغله سید قلام منصور سره د تاسو ګوري چې خږي خو کې سیرته کوي د جنگل میدان د خپل شهید ملګرو د ټپی ملګرو د خپل کورنۍ د غړو حمدارنګا د دا افغانستان د اسلامي امارت نور مجاهدینو د مشرتابه پاکلې سره خبري وکړي کيسې لا پاتي دي موږ له مجاهدینو سره د هغوی د جهاد او د اشغالګرو پر وړاندې د مبارزو کيسې او خاطرې ور سره بیانونه دیره ته کيسې کوي موږ تر تاسو درسو بیا هم خبرونه پیلو منصور صاحب سره د نوزبل منصور صاحب نه د بخته نه کوم چې د ریزل ټپې شولې داسې هم کله په ځل کې درو نګر زیدل چې یار نور بس دی هم دومره وا نور ز دغه کاروان سره نشم تل مخکې داسې کله ځل کې درتشوي دا خو نادې مولا یعقوب صاحب خبره زوان مولا صاحب الله پاک د حفاظت وکي وای څنګه پرهول دی بغیرت سړی کار دی نو دا خو مې د خوشطبي وکړه په دا باندې مو خوشاله کېدل زکات دی موګه انگیزه دینی انگیزه او مکلفیتوم دینی مکلفیتو په دغه هر شي باندې به موګه دوه چنده مقابله ته برابرېدل او تیارېدل دا سبب دی به ایس د دوله چې موګه نور مقابله ته ټینګولو اطراف خبره موکړه هغه وخت چې په تاسو په محاربهوي ماحول کې وای یا په جهاد کې وای بیا دیولسونو سلوک او رفتار له تاسو سره سره وګ ولسونو خو یخن باور وکه په با الله باندې صدق هر کس هر د کور سړي مکتدي خپل بچي او د خپل ورور په سترګه کتل ان هر مجاهد به شهید سو دو مره به پېدر دیدل لکه د خپل لیکور غړي اعزا یې چې لاله سر کړی دومره نهایي محبت او اخلاص و دخل ګور سره یقین وکي یو کورته چې موږ پنځورځینه نو لاړو دې به ټلیفون راپېس کول او بیا وځکلو لاړو ډېر سخت ګلې به کولې وايي ملګري وندې والی د سینکي دومره وخت په تاسو راځي موږ کوړه دومره نهایي اخلاص محبت مجاهدینو صدور لوت دا یو شې نه ول مجاهدین لسر لمجاهدین اوسره خطر تړلې وچا په بمبر دا ټول سره تړلې وله اساراتو زخمیتو ټول فامل د آزادو وبینول خوب بیا هم چې خلکو د محبت درلود دا یو شی نه و له خاص دی الله جل جلاله د دین دي خبره و. سي مجاهدین او د دي دین اتبع کړي و الله پاک په خلکو کې داسې محبوب کړي و دا خبره وکړه چه... چې م... کله به تاسو هتا پینځبره یو چرته ورازي... نه لې خلک ته به څه خفه کېدل او به گیلي کوي هو پرسنوی کې بیا بل سویل کې د لسنیو کې بویل کې دل چې ول سی وګړي د طالبانو لژنو سلوکونه څخه تنگ راغلي یعنی کله تزیل هغوی څخه په زور ډوډی غواړي له هغوی څخه په زور مرسته غواړي هغوی ته وی چې موږ د شپې زهره کې د دوی لاس یې د دوی په وجه هغوی په خطر کې ويږي د هغه आवाज او ته سوي په دوه کې شخص کناستا دښمن خو په مقابل د مجاهدینو کې له هر اسباب نه کار اخیستل یو هغه قوی اسباب څه دي چې مجاهدین مقابل کې استعمال کړي دي میډیا او مطبوعات ولوا مطبوعات د اسان الله سره سوي ورته نو دا د ځان دی مقابله په خطر لدغه شان استفاده کوله هیڅ کله نه یا هیڅوک دا نه ثابتوله چې خدای مکر مجاهد دی لکه کس نه په زور ډوډی یا خدای مکر د حکومت وخت نه کړوی دا هیڅ حقیقت نه لري او دا خاص د دې د خپل مقابله په خاطر تبلیغات په با وسله په بان... با حیثیت باندې استفاده جنیکواله مجاهدینو سره د خلکو نهایي اخلاص محبتولو د وس ټول دنیا ته کارامسوله په هغه وخت کې کوم امکانات نه ول وس ټول دنیا ته کارسوله دا وس یقین وکمو ګا دلته په مرکز کې یو په میاس کې چې دو میاس کې خپل ساحه تولاډسو او د خلکو پختنه ونکو وري لمون ډیر سخت خپو ګلمن وي ومغلطه اس نه هیڅ نه واره خاص پختنه واره نو باید په موږ باندې پښتنه وشه په هغه دمو هغه محبت ته درس لکه مخته شه آیا کله <applause> چاپ در باندې غورځیدل وو ډیر ځله چاپې غورځیدل یو وخت امریکایانو چاپ واښ ولا لغوات یو کله ده نو د چاپ کې چې شروع و ټول غجن روان سولاړو بلکلي ته تیاریم سر ګرځیدل صدرانم د شغستو بیا وته د تخمن لسه بوجود شپې دی او به باد لسه بوجود لاړو خو موږ پیدا نکړو نن په چاپه کې د سي ورسره ما خامخسي نه یو اتشو... د صدر مو ولې د صدره وازې مولوي چې امریکایان په هغه ځایونو کې چې هلته د مجاهدین نفوس وسیږي کړي او چې صدر د سي لګ ببر اغوستي وسیږي هم دوی هدف ګرځي دا درې اختیار په دوه کې شک نه ولو دا خیره کلو کې دوی دومره وحشت شروع وکړو کله چې قطر کې دا خبره شروع شوه د مو پولیس والے کې د سي ورز رغلې ده چې درون تیاریه یو ماشوم لاسکلن ولوب سیکل سپور ولو, ولو د مجاهد زوی ونه د لکوره وټ بل کلیته توپلارې اوست شهیدک د س کسن ډیرو لوچ په ټوکی وب لګولې اقتصادیم نه وغسته دا چې وب لګولې بیلچه ور سره ولا چغخ کاره د دې اسباب څه کوي چې ناقص اسباب هم تشخيص ولای شي قستنی دا کار کول زرندې د زرند نه خلګوډو چپې دا ويستې او... دې نو پدې کې شاکنو ساده خوڅه کې په پلمې پیدا کوله دغه شی به پلمې ډیر خلک شیدان کړي ويستي چې کله به دیت درد ورسېدل یا مثلا به له درد په پلمبم ورته جوړېدل بس دی به کار کول په افغانستان کې ډیر وګړې دي شاهد دي چې امریکایانو به هتا و دونه بمبارول او ډیر داسې ودوره بمبار شول د دې ترڅنګ چیرته بچی پلي خلک ول هوا و دې بمبارول حتی تر دې پوري تشپانو د هغوی رامي بمبار کړل ستاسي په ان دوی ول د کار کوو د دوی مقابل لورې خو مجاهدین ول هغوی سره بسلا و دوی دا و کول چې دوی څومره کوچنی شی و سیګي دوی لیدل شي نبه دوی پودونه بند سره پر بمبار کوو دوی شپانه د سره پر وښتل دوی په موټر باندې سره پر بمبار نه کوو ډېرخه پښتون نکتیا ته دې اشاره وکړه امرکان خو په ډیر غټ غرور باندې راغلیو په لړ لوی غرور باندې راغلیو ډیر غټو ميدونه راوړلو نو دې شرمېدل دنیا ته کله چې مجاهدین مقابله شروع کړه او په مقابله کې د ناکام سلو مخامخ مجاهدین مقابله نسوي کولای نو دې په توګه شانه کوشش کول سیده مجاهدینو او د خلکو د ولسم مابین کې فاصله راوړلې خاص په دغه وجبان دي کنه د خپې بدل چې دغه ملکی خلک دي دا بی ګنا خلګ دی دا مال چراراندی د دی وادو والی خپې دلخیتش کې سوال یې خو دغه هدف د فارشتوري مابند ملت او د مجاهدینو کې فاصله راولي خو الحمدلله د موږ ملت مسلمان ملت او دغه شانو باندې بلاده دی په مقابل کې د حساسیت ډیرېدل لا به د دې کرک لدی سرزيته ادله مجاهدینو سره به اخوت او همکاري زیاتې ادله كلا خو دې خلکونه نیول شي <applause> نیي استي نا الحمدلله د سي یواري موغاماليات کو څنګه یو کلی ورتواي امریکایان رالو بیا مو جنګ ورسر شروع کو تیاری رالې بمباري کو دمو یو درې ملګری شیدان سو نو بیا مو محاصره سول نو کلی چې محاصره سول نو بیا مو ګا اسلحه ورې کې خو دېلې ته د کورو کې ناستو کوروم د بل چا ولو کور ته چولاړو بس کور کې ناسو مچ ګورم دی رالو د اصله او شان لمکسره نه د اصله مو د تسلیمې په معنا کې خوده نه پنيت کې خوده کنه نه محفوظ دي خاطر چې خپل ځان ته نجات ورکو موخه خو ترتیب د روانولو چې د سره مقابله د موګه الحرب خطاټ جنگ څه دا چاله د دووب خطرنده چې موګه د دې ته نور تاوان نه سویره سوالې پاینده کې به بیا بیا د دې پلان جوړو چې د دې ته تا خت تاوان ورسو نو اصله مو محفوظه کړ اکثر وخت موګه مجاهدین دا شکار کول چورکی عملیات نو اسلحه مې دي او جای محفوظه کړه رالو کور کې کیناسو چې دی رالو داخلس نه دی وای سوال باندې کوه چې مال د ته یم د خپل کور د ناشته کور کې څوک ولومن نو اتی به دې ډیر سخت ورختا ونه یو خاط مجاهدینو نور اسباب وسایل بخیر دیرولو خو الله پاک نصره ته وګوره ینه یو دیوال دموغو دی مابن کې یو خاط موټر سایکلان توسان په پراته چې هغه خورې مجاهدینو اسباب دی او یو شته دوه یو څنور مټرساکلانو څلور پنځه دانی یو بل دلګي مشر و قاری سب ثابت پنه مغموري و په بل کور کې نو په ايني حال کې ما ترتل ما دا. و بوراو زه کڅوړه نه لکې ته چې و بور تر راړو چې ګورم یو کلوال لته مونډه واښته دي چې ول دل مونډه واښته یغه چې مونډه واښته دی غو کوه وای هلغه اغه ده بس د ټوله غبسي مونډه کړه زه نه لکې کې پات وسوم له وب سرا مټرساکلانو لته پات وسوم سل لته پات وسو د الهي نصرت او پهلمو پدې ټول غبسي ولار او د غبسي ولار او رکسو بیا موږ ولیدل ایا کله زه درته ویلی دي چې نور نو د ژوند رستې شي بده او دلته شهیدیږه او ځکه کې د پداشیو سی کې درته یو څه خترش کړی وی چې نور ملي کچې د قرنې غړی ونلیدل او زم ما جون حمد الله پاتره سیږي داس حالت سره کلمخښوي نو په افغانستان کې خو تبي خبره ده د حالت هر ثانیه او هر لحظه موږ فرص کړو ان لزانم لسره د فرص کړه او شهادت باید موږ شهیدان سو زنم فرص کړو موږ باید شهیدان سو خامخه خا باید شهیدان سو دم لسره فرص کړو په افغانستان کې جنگونه ولو لګیدلې یو خودهغه شدید تشويش او تکلیف منولو آیا دا څه کې لښوې دي چې د ټلیفون لارې کشف شوی وي استي داخلكي نو ولنه ډیر زله د دې د ټلیفون ډیره خطرناکه وسیله او اسباب ده تقریبا ما اکثره وخت کله به سمارټ ټلیفون یو واری کشف سوی او خو می دل په جپ کې می ماروي مار خو د تعبیر په دښمن دان او ملګرو مدارت وایل چې د ټلیفون لری ک مات ک ما خپل نوستبه نو په دغش په معنی و مت کړی چې تیاری را لې به ډیر <متوسطور> و ګرځي دی په مو شکل تیاری را شي په فنان بم بيچي بم وخت کې سیم کارتونه بم وخت کې یو څو مورې خخ کو به مو جن ولاره نو دته به شکل هم دغه چموکو تخ بندیر وختاري او غوړځي د سناومې د سولې بیا برته ولاړ نو بیا ما خپل نن مات کړ ډیر زله د سپیکسي د حالت خود ژوند او د مرګ ترمنس پوله وي په دې منس کې ګرځي د دل دي یو ستاسي جهادي جذبه او د اسلام او د خداسره د ميني خبره بلې خوانه کورنې و سمه د کورنې مجاهده کورنې و مور بس نه ویلې ورونو بس نه ویلې آیا په دې کور کې هیڅ څوک داسې نه ول چاکليټاست أه... ویلی چې مکه وا شاید بشي مونږ به بے سرپرست شو یا به مونږ تاسو سره ونلرو درته صفخه بشو داسې هیڅ ارته په دومره وخت کې ونویلې دا ته به خبره ده دا به هر وخت چې زه کوم کلام دبرته ویل کېدل نو اکثره وخت ما ورته ملسمه ده بس دې سره منده خبره کوله چې کله به عملیات تکړم وایو چې دې بشپک کله به غوسون نه په نیم شپکې شراس مل ملګری چیرې چې نه په خیال وخت دي او چیرې ترتیب دی د وریز نو په دغه وخت په ډیره سخته ولا خو اکثره وخت به به موږ چې وختي ماځ دیگر خبر او چې عملیات زو به موږ دی ته د پلمکه ولا چې موږ میلمانه یو چیرې میلمستیاته زو نو په دغه په ایم مطمئنو لو خو بس دا حالت خو د سیرم د درکول هر ورځ به بمبار او جنگونه به شهیدان بولو هغه درد خو نو دی دی ولخپل الله پاک پی خبر ولو او مخصرم د فکر ولو چې د خو دی الله بندگان دي حقوق لري تر هدام کوشش کول به هم الهي مسولیتونه نصب پر خواله د جهاد لړې مو یو واجب په خپل ولایت کې ساتلی و کنا نور ولایت ته غزا ول نور ولایت ته متلی استي الحمدلله کلی له تقریبا جهادي سلسله کې قندهار ته مخالفت وره وغټ جنگو او قتکې تللی وره وخت یې کړه جلل آباد کې د شان او جنگو دوریمه ولحمد الله وخت تر کړو لوګر میدان ورده دغه ولایت ته تم تللی پکتیا پکتیکاټ نو دا خډیر چیلنجی ژوند دي د سارجنده او هماره قربانی وښینن په پاکستان کې یو سولیز امن دی یو سولیز نظام دی دلته او د افغان ولسم په امن او په سولکه آرام ژوند کوي دا د هماغه قربانی او برکتونه دي هغه ورځ چې په دغه جریان کې د موبایزو کې د ډیر زیات به خوشاله شوی اوسيږي دانه کومو رضوا نو no, دا ته به خبره د مونږه هر ورځ به چکمیابي او خوشاله کیدو به ډیر به خوشاله وو خو ډیر د مونږه خوشحالي دا ولا چې کل افغانستان ټول فتح اسو په دغه ورځ زکه د مونږه شهیدانو د ارمانو انشاء الله جو کفار او ته د وملګرو ته شکست ورکي او په افغانستان کې اسلامي نظام حکیم سي د نهایې خوشحالي ورزوا زکه د مونږه دوه هدف وو یو هدف شهادت یو هدف دغه فتح نو خو یو هدف ته ورسېโดنه دا نهایت موږ خوشحالي و نور خو د jihad سلسله کې هر اورس به دښمن شکست خورلې او موږ ډیر خوشاله و یعنی دمو مورال ډیر قوي کېدل او ډیر به احساس ته خوشالیم کولای یو نورز ولې د سلیمان زور پوسټور ته دمو منتخب مابین کو نو په با دغه باندې موږ عملیات شروع کو څو اورزې محاصره وي څو مدګریم شي دانس انا په دغه شپه باندې الله پاک بس نصره وکړو دغه هم فتح اسوه ور سره د غزنی وباسه هم معسوپ دی وشه دا هم ډیر ښه خوشالي او اکثر مجاهدین ډیر خوشاله وله موږ هم ډیر خوشاله دا منو چې جهاد یو فیسبل الله عمل دی او په هر مسلمان باندې فرض ته په هغه چا چې د ځوان د د هيواد د د ناموس د ل خطر سره مخ خوښ یا سوچ او باندې ارغل کړي وسیږي خو دې ترڅنګ موږ او تاسو په خپل ورځنی او ټولنیز ژوند کې موږ خوارق ته ځاخته د کورنۍ پوخا کو لباس ته هم ضرورت لرو ایا ماش مدرلوده یقین وکړه د جهادي سلسله کی دا ټول دنیا ته خره خبره ده هیڅ هم ماش ندورلود زه کوم امکانات دغوم رنه وله کنا دموګ مسولین خویر مشفق خلک دي نهایي شفقت لري کوم امکانات نوله مجاهدون سره دومره اخلاص ولو چ شپګ میاستي باید ته جهاد کول اکثره مجاهدینو شپګ میاسي بدايي يا یو جاي کار کول په کار بلګي او چې پیسې پیدا کړی نیمه پیسې به خپل د اولاد نفقہ کوله نیمه به راوړي جهاد مخابره و پیاخسته له توپک په پیاخسته چنټه په پیاخسته دونه نهایي اخلاصو مجاهدینو سره نو ما شات خو په حقیقت عناولو حتی مجاهدینو خپل په خپل لاس کار کول پیسې پیدا کوله بس جهاد بلار کې مصرف وله یعنی نه وځد چې معاش نه بلکې کوم خوړی او مزدوري چې به کوله هغه به هم له نورو مجاهدینو سره نیمه کول او خپل د اولاد او د مجاهد ترمنځ نیمه کول هغه ته ورکولي بالکل دا ښه حقیقت کي یو څوک بیا اشتباه وکي او په افغانستان د يرغل پلان ولريا وغړي چې بیا دلته اشغال ته ځلوخه کې 16 شهر وروسته مجاهد په توګه ورته سوي دغه دمه یقین ده ان شاء الله تعالی او په دې باندې ټول دنیا هم مطمئنه ده د شي کسو مکتبي نه رخ کوي ان شاء الله تعالی یو خدای الله پاک امتحان او ابتلا ځان ته خبره ده چې بیا څوک زړخه کې په پاکستان باندې عملوي ځکه هر واره دی سخت زلالت او شرمندگی سره مخه مخسیبي او سخت شي کس سره مخه مخسیبي خو بیا هم کچو دسیو فکر وکي په د آخیر وخت کې موږ په اسباب او سره ډیر اشنا سولوم دیر شیان موږ دکړو نو یو شپه امریکایان د سیروانو په سړک باندې ملګرته مرټول مال رازه سیسو چې دغه امریکایانو ووزی بیا به مرمن وي لمغ تا چې دغه شوه تل رازه چې ولار سې امین ورته کیدو چې راچ تیر نس سالم نو اخیره وختو چې موږ دوره د امریکایانو سره بلد سو د دې لاسباب او سره د دې وسایل او سره نو موږ جنگ ته پیغ وخت یاماده او کدی پاتسی وي د وخیاري وکړه د پوسو چې واسه موږ دس یو شرمندگی سره مخامخ شو یو قسم بیا ځوان دی ولارنس نو دی هیڅ پکې کړې کني په یوه وخت کې مجاهدین بلڅي ودل ټول اسباب سره د دې د جګړې تاریخي سره نو دی په سخت متلافات لیدلو نو ډېر سخت مخکښ جوړه او بس دی په دغه حالت پوسو د وتښتیدلو نو که بیا هم د یو څوک اقدام وکي ووس مجاهدین الحمدلله لډیرو اسبابو لډیرو شیانو سره اشنا سوی دي نو ان شاء الله تعالی دسیو ذلت سره بمخامخ شي چي به به ندري تصور كړي نه چا تصور كړي په تاريخ کې به داسې شکست چانه خړلې موږ يختاتخ اخ كاروینو فلسطین مظلوم مسلمانان واسطي ټول دنيا سره د جګړي خو سره ټول اسباب الله پاک يهودي ته دمرا نصرتكم کي کړه استقامت الله پاک ور کړه سره د ټول ظلم نه نهایي ظلم نهایي شي هیڅ فكري تصور نه كړي هیڅ یو قانون اجازه نه ور كړي نهای ظلم هغه شروع کړی دا نهای زور نهای امکانات دي لري هغه ټول په باندې مصرف کړی چې نه وکړو نو پاکستان کې چې داخلك بلد سلو له هر حالته ولیدل نو کبیراله ان شاء الله تعالی د ذلت سره مخامخ شي چې بیا په تاریخ کې چانه ولیدل د ولسونو او نهار ځخدل لري پرتو خلکو هغه همکارۍ چې تاسو سره وکولې ایا د اشغال په خاتمه کې يم رسټو کړه بالکل د دې غوډي همکارۍ او برکت ولو دې مجاهدین او بسیار قرباني او برکت او چې الله پاک جوړه ده کافرانو ته شکست ورکو او الله پاک اشغال ختم کو او اسلامي نظام الله پاک پر فائق وګرځوال یعنی به هم کچیرتا یو څوک بدغه مظلوم ولس د تیری حڅو کې یو یا فکر سره پیدا شي بیا به هم د باندې انسان اسلامي امارت دغه ولوسونو سره ولړ د غيپم مقابل کې جنگي بالکل بده کې شک نهسته داوس خو نو لا ډیر مسولیت امارت اسلامي ته متوجه ده چې باید خپل اسلامي نظام او خپل خاورنه په هر قیمتي کېږي د مکلفت دفاع وکي او موږ دوه تعمدي او دفاع وکوي ان شاء الله تعالی ټول مجاهدین وس است د شایده عملیات تیار را مده مقابل له کسانو کې چې بیا خدای مکردس یو غلط فکر کوي منصور چې د افغانستان د اسلامي امارت بقا او پایخت پڅ کې ویني په دوه کې شک نشته د الله جل جلاله او نصرت سکیږي د دین په خاطر کېږي کومه ګدې الله جل جلاله د دین اول په ځان عمل کو مجاهدین او د امارت اسلامي منسوبین او بیا پولیس کې عملی سي شریعت تطبیق سي ان شاء الله دا لو زریعه د بقا د امارت اسلامي د ما په نظر خ کاری دوم د موږ مسدوم ملت ولوس مدیر زوري د لیدا له دو سر باید نهایی ش فقت وک او د دې لپاره سہولتونه برابر کوو امکانات ورته برابر کوو په هر بخش کې سی او د دې سالم راځنه تبایر ډیره توجه سی فکرونه باندې باید کاروسی سیدا جوړ سی او په اند کې دښمنونه نه کړی سي پدوه کې شک نسته دښمن خارجي دښمن سي موږ تاس داخلي خلک ور سره همکار نه وي هیڅ وخت د فکر نس کولای چې افغانستان ته راو غوري دا پردې چراسي خو موږ تاس لپاره وس الله په خپ فرست را کړی ټول لپاره چې کار وکړو موږ متحد شو موږ متفق شو کله موږ اتحادو بیا الله جل جلاله موږ تاس هميشه کامیاب لري او په وخت دایم کړه د مخمن ته موقې پلاس ورکړه یو په یو نوم یو په بل نام او یو په یو لار یو په بل لار یو ګوند بل ګوند باندې سر منسوب کړو او خلګو په دیسو باندې د سوخ کار سو, سو نو وخت دایم کړ بیا د غټ خطر ده نو الله پاک ته اومایسته یماره اسلامي پاليسي دا وسو ګورم الحمدلله ډیره سالمه د موغ مشرا نهایي مشفق خلک دي تر دون مشفق خلک د موغ ملات نسبه پیدا کوله تر دون وفادار خلک هم نسبه پیدا کوله در دون مخلص خلک فکر تصور نه کیږي نو چې دی اطاعت وکي او لدې سره وګه پوګه ودريږي ان شاء الله تعالی د مو وطن به هميشه د ظالمانو د کفارو او د اشغالګرو له تسلط څخه خلاص وي او هميشه به د غښت سر لوړي اکثریت د مخالف وګړي بخښلو کې حتی د دولت په منځ کې پدې سره نه متفق کېدل چې دیو افغان او افغان ترچاته ترلانې ژوند وکي وز د افغانستان په اسلامي امارت کې د خبرخنا نظام اولس سمره لري ساتل شوی دی دا هر حقیقت الحمدلله امارت اسلامي کې هر تاکنوي کې هر فريکړوي د اول شريعت مدن نظر نیول سووي دوهم دغه ملت او د ټول افغانستان اغه عمومي منفاتونه په نظر کېولسي بيادي اغه خپل پرېکړه کوي الحمدلله په نظام کې دموغه دغه شته یو زره سوچ او فکر مې د چانسته نو د کشرانو طبقه کې نه دي مشرانو موږ تاسوین موږ تاس مشرانو الحمدلله د ارقشر خلکسته د هر سمته د هر زبي خلکسته او ټول دین ته دغه خاوري ته دغه ملت وفادار خلک دي وملتم الحمدلله وساده درکړه دي ستر دغه نه وفادار خلک او تردنہ د موږ په با درد باندې په خلک نور څوک نه پیدا کیدلی سي نه د موږ دردونه څوک را دا وکول الحمد سي الحمدللہ وس حالت ډیر په خطر روان ده نو ان شاء الله ومي ساسي دښمنان لګادي کوشش کوي مطبوعات وللار او په یو نامو په بل نامو خو ان شاء الله هدف ته ونه رسیدي وس ټول افغانان دا درک کړي ده سی حقیقت چی شی ده د اسلامي امارت مجاهدين او عام ولستدي و و پیغام څه دی امارت اسلامي مجاهدين او منسوبين او تم دغه پیغام دی چې لمېلت سره اسې کومه داويام کړي دغه باید موږ پرکو اول شريعت پوزان تطبیق کو بیا زمينه مساعده کو د نور خلقو لپاره دوم لعام ول سره باید نهایي شفقت وک او د خپل عمر او کامل تعاتو کو د خپل مشرانو کامل تعاتو کو د افغانستان د اسلامي امارت عتل مجاهد خغل سید قلام منصور د چې په شلکلن مزل کې در سره غډون وکړ او خپل د جهاد مبارزه او خاطرې له مسر شریک کړي ډیر ژه تمنه خلګ لاس الله ورکو کامیاب ولرله تاسو هم ډیر مننه د افغانستان د ملی ټلویزیون ډیرو قدمونو لیدونکو او د شلکلن مزل مینوالو هله خبرونه مخه ښه ووسیږي د لرن لیدونکو شلکل مزل مغفهم پا دی پارپل کړي دی ترسو خپل هوا دوالو او نړېوالو ته دا وخیو چی دغه نظام په اسانۍ او د چاله خونه مغته په توګه نه درکل شوی یعنی دا په ډیر لوی قرباني راغلی دی دلته د افغانستان غیر مجاهدینو د خپل سر په قیمت د خپل وجود غړو په قیمت او د خپل قیمتي وینو په توولو دغه نظام مخترو واستې دی هر هغه څوک چې دا فکر کوي د نظام همداسې مفت راغله دی او يا خيراتي مونږه کول شوې دي لوې اشتباها په همدي پرمدخ پرونه پېل کړی تر څو موږ د خپل عتل مجاهدینو لمجاهدو عتل ولیو سرخندونو او قربانيو څخه خبر شو دا ود ديونه خبرونه هله چی خو هښه موسیګي تربیه او دغه سی ويبل په زلپور خبرونه ماته زماله ټول ټکنیکي ټیم سره اجازه راکې لو الله عمل خيره